Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen, wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in karan wa katun ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Program ki taustah har kaliwai, streamashi wa yu Rabbil Alameen, zamung ustasu dalidal awridal wa yal pakhpal lui jinaab ki qabulu manzuru farmai. Dostanu durud shari pa shok banduwai, Allahumma salli ala nabiyyina, وكريمنا وحبيبنا ومحبوبنا ومأوانا وملجانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم نبيا وبالقرآن إماما وبالمؤمنين إخوة. أستغفر الله الكريم العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة. دوستانو نن پروگرام دے دا قرآن کریم دا ترجمه او دا تفسیر والا نن با انشاء الله العزیز دا رب العالمین پا توفیق او کرم نوازے سرا دا سورة بقرہ پارا نمبر دو آیت نمبر 233 آیت مبارک نبا آغاز کو او تر پروگرام آخر پوری سمرا دا آیاتونو تفسیر او ترجمه ممکنو آغی وقت پوری با منگا انشاء الله العزیز منگا ترجمه او تفسیر بیانو. دوستان لگا سنگ ما تاستا گزارش کو چنن با دا سورة بقرہ پارا نمبر دو آیت نمبر 233 آیت مبارک نا آغاز کو. آیت مبارک ستر دے لوی دے دا آغی تفسیر او دا وضاحت نبز آغاز کم. دوستان نن چکم آیات مبارک دے دغی آیات مبارک چکلم پا جوند کے موقع دا تفسیر ملاو شوی دا چرتا مدرسون کڑی چرتا قرآن کریم ترجمه شروع کرده وی او شروع دی روانی دی نو دغه آیات مبارک ته چې کلم راوره سیګم نو یو مسله د عوامو په ذهنونو کې چې کوم مسله دا ما ته ضرور را یادېږي او هر چرته ما کړی دا او نن به ان شاء الله العزیز هغه عوامو ناسو هغه غلطه خبره کومه چې کومه یو غلطه مسله د عوامو په ذهن کې پرته ده. دوستانو دې آیات مبارک چې کوم بنیادی خبرې دي اول هغې طرف ته راځو او بیا به نور مزید کم اهم اهم مسائل دی هغې طرف ته به بیا ستاسو ذهنونو رحجان پیدا کولو کوشش کوم. رب العالمین د ټول بې اولادو ته اولاد صالح نصیب کی، اولاد پاینده او نیکمله نصیب فرمایي. کلم چې د زنانه ماشوم پیدا شي نو د دې ذمه داریانې زیاتې شي، د والد صاحب باندې هم ذمه داریانې زیاتې شي. لکه څنګه خرچ خوراک دا د والد صاحب ذمه داری ده چې بچو له به ورکوي او ښځې له به ورکوي. د خرچ خوراک نه علاوه نور داسې ذمه واریانې دي د بچو چې په مور او په پلار باندې دي، داسې حقوق د خپلو بچو دي چې هغه په مور او پلار باندې دي. لکه څنګه د مور او د پلار حقوق په خپلو بچو باندې دي، همدغه شان دي د بچو په مور او پلار باندې څه حقوق شته. او حقوق یې د اولنۍ ورځې نه پیدا کیږي، او حقوق یې د اولنۍ ورځې نه شروع کیږي. په حقوقو کې چې کوم علما کرامو ابتدایي کوم حقوق دي، هغې حقوق کې یو حق دا دی چې مور او پلار په خپل بچي باندې مانادار نوم کیږي، بختور نوم پکې دي، داسې نوم پکې دي چې اسلام د هغې نوم په بابت کې ښه فرمایلی وي، اسلام هغه نومونه ښه ستایلي وي. نو داسې نومونه کې خودل په خپلو بچو باندې دا د بچو په مور او پلار باندې حق دی. دې موضوع باندې لږې خبرې عرض کوم. دوستانو تاسو دا ټولې خبرې اورئ او د دې دپاره چې که نن څوک الک دی سبا به پلار جوړیږي، او که جینې ده سبا به مور جوړیږي، او کېدای شي چې ډېرې میندې خویندې ناستې وي چې فلحال به هغوی لږ وخت بعد به میاشتو میاشتو بعد یا کال بعد به مور جوړیږي، څوک به پلار جوړیږي. نو دا مسائل ډېر زیات اهم دي. اهم مسائل یو دا چې مور او پلار به ښایسته نوم دي. ښایسته نوم د بچی دا په مور او پلار باندې حق د بچی دی، او په دغې نوم ایښودو کې مونږ چې کوم یو بلا ضرورت چې کوم تکلیف نه مونږ کار اخلو هغه ډېر زیات معاشره کې زیات دی. د هغې ته مونږ وایو یونیک نوم کې ایښودو کوشش زمونږ زیات وي. داسې نوم په کار ده مور او پلار خواهش دا وي چې هغه نوم د بل چا نه وي. یو دویم داسې نوم ږدو چې ډېر زیات یونیک وي، یعنی مقصد دا چې د بل چا د دې د وجې نه وي
چې دا نوم خسته وي ادایګې کم آسان وي الفاظ هم پکې لګ وي خستم وي چې आवाज ورته کېم پاګې کېم انسان ته یو قسم ته مزه ملاويږي نو مونږ کوشش د داسې نوم کوو چې دا ټول خبره پکې موجود وي حالان کې اسلام مونږ ته کوم تعلیمات را کړې دي د یونیک نوم تعلیمات مونږ ته نه دي را کړې مونږ ته رب العالمین او نبی پاک مبارک دا تعلیمات را کړې دي چې تاسو په خپل نوم باندې خپل بچی باندې داسې نوم کې دی چې هغه نوم د پیغمبرانو نوم وي هغه نوم د الله پاک په نومونو کې یو نوم وي صفتي نومونو کې یو نوم وي د الله پاک په د پیغمبرانو په نومونو کې یو نوم وي اصحابه کرامو په نومونو کې یو نوم په خپلو بچو باندې کې دی د الله د پیغمبرانو نه به یونیک نوم چرته کېدی شي چې خدای پاک د خپلو پیغمبرانو د پاره کوم نومونه ایښودي دي د هغې نه خواږه د هغې نه معنادار د هغې نه بختور د هغې نه برکتي د هغې نه د فیض او د برکت نه ډک نومونه به چرته کېدی شي چې فلانکي کس پې خو د هغه نوم به ډېر بختور چې ډېر زیات یونیک دی نه انتخاب خو د الله پاک دی چې خپلو پیغمبرانو باندې کوم خواږه او پاسته او د مینې محبت نه ډک نمونه ایښودی دي چې هغې نه قرآن کریم ډک دی چرته ذکریا دی علیه السلام چرته موسی علیه السلام چرته عیسی علیه السلام چرته داود علیه السلام چرته سلیمان علیه السلام چرته آدم علیه السلام وغیره وغیره څومره پیغمبران قرآن کریم کې نمونه ذکر دي د دې نه علاوه په حدیث مبارکو کې چې کوم نمونه ذکر دي پیغمبرانو د حدیث مبارکو نه علاوه په کتابونو د تفسیر کې کتابونو د احادیث مبارکو په شروحاتو کې په فقهي کتابونو کې دا بختور نمونه کې خودل پکار دي لکه په تیر ورځ باندې دوستانو تاسو ولیدو چې وایي چې زه خپل نوسم یا لور مشوي ده او په هغې باندې یو ماشوم شوی ده په هغې باندې امید نوم ایږدو امید نو امید خو مطلب دا چې یو سیز امید ساتل د یو سیز تمنا ساتل د یو سیز حیرت ساتل ته امید ویلی شي دا به امید یې چې د چا ډېره زیاته خوښه ده دا نوم یې ډېر خوښ دی نو لحاظه داسې نومونه څه ناروا نه دي چې معنا یې ټیک وي نومونه کې ښودلو کې څه ګناه نشته دی خو بختور به نه وي نو چې بختور نه وي نو نوم معنی خو به ټیک وي لکل اسم من المسمی نصیب علما وایي فرمایي چې د هر چا چې کوم نوم وي په هغې نوم کې په ماشوم باندې هغه اثر وي یا ماشوم باندې ضرور اثر وي نو غرض دا چې په جینکو باندې د پیغمبرانو د بیبیانو نومونه چا لزده وي هغې کې نه وي د صحابه کرامو د بیبیانو نومونه د نبی پاک مبارک د بیبیانو نومونه د نبی پاک د لورګانو نومونه غرض دا چې بختور نومونه کې خودل پکار دي تفصیل مان لږ زیات شو خو ضرورت یې مو د تفصیل چې خپلو بچو باندې بختور نومونه کېږدي هسې د یو ذوق دپاره که چېرې تاسو اجازه وي زه به یو خپل ذوق دپاره ستاسو مشغولتیا دپاره یو خبره وکړمه وایي چې یو کس او هغه باندې سکول کې داخلولو چې کله ماشوم راغی نو ور استاد رجسټر کې نوم لیکي بچی تاسو نوم دی هغه وایي چې د ما نوم فرعون دی نو استاد ورته چې فرعون څه نوم دی دا خو ډېر زیات عجیبه نوم دی تا باندې پلار فرعون نوم ایښودی دی او بعضی کسان وایي چې نه رجیم نوم یو رجیم نو استاد ورته چې رجیم نوم خو دا ولې در باندې پلار ایښودی دی نو چې هغه شاګرد ورته وایي چې یار جی پلار مه دا نوم قرآن مجید کې ما لکتلی او نو قرآن مجید نه را باندې دا نوم ایښودی دی نو فرعون خو واضحه خبره چې کافرو خو رجیم د چا نوم دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم نو رجیم خو د شیطان نوم دی نو چې پلار راله په قرآن مجید کې کتلی او نو بختور نوم دی قرآن مجید نه په ما باندې نوم ایښودی دی او هغه ماشوم نوم چې و رجیم و او ډېر عجیبه نومونه به تاسو په خپل کلو کې م اورېدلی وي او عجیبه نومونه دي د چا زیرو نوم دی د چا انګور نوم دی د چا مالټه نوم دی د چا امریکا نوم دی د چا جاپان نوم دی او چا سړو کې د پاکستان نوم دی نو غرض دا چې پاکستان او جاپان او زیرو انګورو دا داسې نومونه دي او دا ریئلی چې ما کوم کسان لیدلي د هغوی نومونه یو داسې هم نه چې دا په کور کې دا نوم ورته اخیستلی کېږي نه تاسو به ډېر جینکو نومونه امریکا اورېدلی وي اوس باقاعده موږ په علاقو باندې داسې بلډینګونه دي چې نوم یې د جاپان بلډینګ او د پاکستان جاپان او پاکستان سره خپل منځ کې رونه دي دواړه د رونو نامې دي نو پاکستان جاپان باندې موږ څه کوو نو لحاظه موږ له اسلامي چې کم معیار دی د ماشومانو کم حق دی هغه دا دی چې په خپلو بچو باندې به نوم کړو
بهترون معنا داتو دا یو حق دی دویم نمبر چې کوم دوستانو حق دی د ماشوم د پاره هغه د حقیقت پوهم ورځ باندې د ماشوم حقیقت کول پکار دی کوم ورځ نه پات شو نو بیا په څورلسم ورځ باندې کڅولسم ورځ نه پات شو بیا په یوشتم ورځ باندې او کچره دا خبره پاتې کیدا نو بیا کم ماشوم په کم ورځ باندې پیدا وي دوستانو مثلا د جمعې په ورځ پیدا شو ماشوم او تاسو حقیقت لیټ کړه میاشتو میاشتو لیټ شو یا کلونو باندې لیټ شو نو طریقه دا ده چې ماشوم په کم ورځ باندې پیدا دی داغې نه یو ورځ وړاندې دی چې کلم حقیقت کې داغې ورځې نه چې کم باندې پیدا داغې نه وړاندې ورځ باندې حقیقت وکړه دا به بیا عموم ورځ راځي چې کله ته تقسیم وکړي دا به بیا عموم ورځ راځي جمعې پر ورځ ماشوم پیدا دی او تا وروستو حقیقت کوله مثلا وسته نه وروستو وس پیدا شو یا اسې زنانه بیماره ونه شوی کوله یا حالات برابر نه او تا وروستو کوله نو جمعې پر ورځ باندې پیدا دی نو زیارت پر ورځ باندې جمعرات پر ورځ باندې حقیقت وکړه یا مثلا هفتې پر ورځ باندې پیدا دی جمعې پر ورځ باندې حقیقت وکړه یا مثلا د پیر پر ورځ باندې پیدا دی اتوار پر ورځ باندې حقیقت وکړه کوم ورځ باندې پیدا هغې نه یو ورځ وړاندې حقیقت وکړه حقیقت د ماشوم چې دا حق دی حقیقت یو ځان له موضوع ده په دې باندې به زه نه ځم خو بل چې کوم حق دی د ماشوم خرچه برداشت کول لکه دې آیات مبارک کې راځي پلار باندې دا حق دی چې د ماشوم د لباس او د خوراک خرچه مثلا ماشوم د پینس کی مثلا هغه له پی راوړي کپ مور د طرف نه پی وی آیات مبارک کې ذکر دی بیا په مور باندې دا حق دی چې مور بول خپل پی ور کوي مور بول خپل پی ور کوي دغه ماشوم لا دای په مور باندې حق دی پلار باندې دا حق دی چې هغه به نور اخراجات دعایانې وغیرہ کور خرچه نور چې کوم ضروریات ماشوم سره وي دای په پلار باندې حق دی دا خبره ما د وګدې نه ذکر راونی و دوستانو چې دا سيزونه ممکن کمزوریانه موجود دي ځکه ما تفصیل بیان کو خو دا خبره ما د دې د وجې نمر راونی و چې دوستانو زمونږ ډېر خويندې داسې وي چې ماشوم لا پي ورکولو کې چې نن سبا کمه خزمه اوریدلې دي ډېر زیات پي نه ورکې چې یا کمزورې کېګه ما یا زما په مخ باندې تیر سری راځي داغونه راځي یا فلان کوي یا ډنګلې یا خپل فیشن د پاره نو لګ لګ پی ورکوي یو څه سری لیک ورکوي یو سوله یو فیډر ورکوي یو سوله ورکوي د دې لپاره چې خپل بدن جوړ ساتي یو خدا وي چې خپل بدن کمزور وي نو بیا څه خبره نشته ډاکټر ورته وایي چې پی مو ورکو مثلا ستا کم یا لګ لګ ورکو لګ سره نور پی ورکو بیا خو یو خبره خو کچري د خپل فیشن د پاره خپل مخ رنگ د پاره تیر سری رات نه راتلو د پاره مخ باندې کمزوري نه اثر کار کېدو د پاره بیا ول نه ورکه نو یاد ساتي زما خويندو دا د ماشوم حق دی په مور باندې چې دعا کاله چې ماشوم اسکی او د الله پاک طرف نه کمی نه وي الله تبارک تعالی طرف نه پسینه کې پي بندش نه وي نو دعا کاله د ماشوم حق دی په مور باندې چې پي بوله ورکي اوس مور څه خوراکه ضرورت ته د پي ورکولو د پاره وغیرہ وغیرہ نو هغه بیا په پلار باندې حق دی چې ماشوم لبم اخراجات پوره کوي او خزه لبم خپل وس مطابق اخراجات پوره کوي او دا په خاوند باندې او په پلار باندې لازم دی دا حق او په مور باندې دا دی چې دوه کاله به پي ورکي په دوه کاله ورکول پکار دی که دو نیم کاله مونږ کله کله زنانه وایي چې دا کومه خبره تاسو ته کومه زنانه وایي چې الک لا دوه کاله دوه نیم کاله او جینه لا دوه کاله ورکول پکار دی په دې بابت کې اسلام سوای راځي دغه مسلې وضاحت کو دی وړې د مینه بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ دوستانو چې کوم د اولاد بارکه قران کریم کې کوم حقوق طرف ته اشاره ذکر وانه یو حق دادې چې مور به دوه کاله پي ور کوي کله ناکله داسې وشي چې بل ماشوم امید پیدا شي نو خود به خود پي ودریږي بیا خود بنده په وس کې نه دی خو کچره مور په سینو کې پي وی او نو دوه کاله به بچی لور کوي اوس کچره داسې و چې لکه الله پاک ارشاد فرمایي کچری دا سوچ ماشوم برابر خپل مینس کې مشوره وکړه
اور وی ویل چې یاره ماشوم اوس نور خوراکه ورکول پکار دی یا ډاکټر ورته څه نور ورته ووي چې نور خوراکه ورکوئ یا ماشوم کمزوری دی یا نور صحتمند دی نور پی وغیره مه ورکوئ مشوره راغله نو بیا پرېښودی هم شي خو چې څو پورې ماشوم ته ضرورت وي او حاجت وي نو مور به خپل ماشوم له پی ورکوي تر دوو کالو پورې زنانو چې کومه فتوا ده او غلطه هغه دا ده چې زنانه وایي خاص کر د بوډیګانو فتوا دا ده چې الک لب دوه نیم کاله ورکې پی او جینې لب دوه کاله ورکې دا د قرآن کریم غلطه خلاف فتوا ده قرآن کریم د ماشوم په بابت کې ویلي چې دوه کاله به ولا پی ورکې دوه کالو نه کم که چېرې ضرورت نه و نو بندول جایز دي خو دوه کالو نه یو ورځ زیات ورکول هم ماشوم د پاره پی حرام دي نو لحاظ زنانو ته احتیاط کول پکار دي داسې ډېر ماشومان دي چې دوه کالو نه به واوړي یا مجبوری وی یا کمزوری وی یا نور داسې وی چې ماشوم د پیو نه اوړي نه تر دوه نیمو کالو تر دریو کالو پورې ماشومان ما لیدلی دي او اورېدلی مو دي چې ماشومان له مور پی ورکوي چې نه یې پرېږدي او خامخا اسکي دا یا دا یا دا مجبوریانې بیانوي یا ساتئ خویندو چې کم ماشوم دوه کالو پوره شي که جینۍ دی او کالک دی پوره دوه کالو پورې پی ورکول حکم دی ضرورت مطابق او کچر یو ورځ په زیاته شوه اسلامی میاشت مطابق دو کاله یو ورځم زیات ورکول پیچی دا ناروا او ناجایز دی او مخ کی پر خودل کچر ماشوم برابر وی مخ کی هم پر خودی شي پشپګ میاشت دو بعد هم پر خودی شي کال بعد هم پر خودی شي یو نیم کال بعد هم پر خودی شي خو لیکن الله پاک فرمایي چې خز او خاوند به مشوره وکي چې پر خودل پکار دی کنه چې ماشوم پيو نواړو نو مور و پلار و مشوره وکړي چې په کومه میاشت باندې او په کومه ورځ باندې مشوره وکړه او پرېښودل ضرورت و نو پی د دوو کالو نه کم ورکول جایز دي خو دوو کالو نه زیات ورکول چې دا یاد ساتئ ناجایز دي او حرام دي نو لحاظه دا مسله غلطه ده چې جنکو د پاره دوه کاله او هلکانو د پاره دوه نیم کاله ولې د هلکانو په سر باندې څه جنډۍ لګېدلی دي چې هغوی د پاره دوه نیم کاله دي او جنکو د پاره دوه کاله نه اسلام عمدغه درس ته مساوات ورکوي الک او جینۍ ته صرف او صرف دوه کاله ہاں یو مسله اهم ده چې هغه تاسو ته زه بیانول غواړم او ضرور بیانول غواړم او تاسو به په توجه باندې اورئ مسله دا دوستانو چې دوه نیم کاله چې کومه مسله راغلې ده او زنانه کومه دوه نیم کاله الک ته پاره بیانوي اصل کې هغه مسله بله ده او هغه مسله دا ده چې یو ماشوم دی او د پردی مور په یو اسکل پردی مور په یو اسکل نو دا ماشوم د څومره عمر دی چې پردی مور په اوس کې نو دا به خپل زوی شي یا به لور جینۍ ده دا به لور جوړه شي د پیو اسکلو د وجې نه نو علما فرمایي چې که دا ماشومه د دوو کالو وه یا دوو کالو نه کمه وه یا دوو کالو نه لږه پاسه وه تر دوه نیمو کالو پورې که چېرې دا ماشوم یا ماشومه په دوه نیمو کالو عمر کې یا دوه نیمو کالو نه کم عمر کې د بلې ښځې پی اسکل نو دا جینۍ یا دا الک د هغه په بچو کې شمار شو هم که چېرې یو ماشوم دی او هغه د دوه نیمو کالو نه زیات عمر دی مثلا دوه کاله او اووه میاشتې عمر دی یعنی دوه نیم کاله او یو میاشت عمر دی یا دوه نیم کاله دوه میاشتې عمر دی یا درې کاله عمر دی او یا څلور کاله عمر دی یا پنځه کاله عمر دی او رالو ماشوم او مثلا ژړلې او یو ښځه وه هغې خپلو پیو ته سم لولو او پی وله ورکړل او دوه نیمو کالو نه عمر زیات و نو دغه ماشوم د هغه په بچو کې نه شمارېږي دا مسله د دوه نیمو کالو والا دلته ده چې ماشوم د دوه نیمو کالو نه کم وي یا دوه نیمو کالو وي او د بلې ښځې پی اسکل نو دا یې رضایی بچی شو که هلک دی زوی شو که جینۍ ده لورې شوه نو بیا دغه هلک یا د جینۍ د چا چې پی اسکل د هغې که هلکو د هغې جینکو سره د هغې ښځې لورګانو سره نکاح حرامه ده ځکه چې دا یې زوی دی او که جینۍ وه د هغې زامنو سره یې نکاح حرامه ده ځکه چې دا یې لور ده او هغه ټولې رضایی رونه او خویندې شول نو دای رضایی مور شوه هغه خاوند دی رضایی پلار شو او دغه ښځې کم زامن دي دا دغه جینۍ رونه شول او چې کومې جینکۍ دي هغه یې خویندې شوې او که هلکو دغه شان دی دغه مور دا ښځې مور شوه خاوند پلار شو او دغه جینکۍ خویندې شوې او هلکان رونه شول
او دا کله رونه ګرځيږي یا کله مور او پلار ګرځيږي دوستانو دا الک یا جینې چې کله د دونیمو کالو وی یا دونیمو کالو نه کم وی او د بلې خزه په اوس کې نو د بچي ګرځي او بچي شو او کچره دونیمو کالو نه زیات عمر یو صد پاسه دونیم کالو عمر یو بیا د اخی د پاره حد نشتا کغه بیا 15 کالو او کشپګ کالو او کهر سمرو کله نه کله داسې کیږي چې زمونږ استادو زنانا ماشوم یا بیمار وی یا ډاکټر ورته وای چې دا دوايي ولا لګه پيو کې واچوي یا نور داسې سيزونه کورنۍ ټوټکی وي چې په پيو کې ولا ورکي نو یو زنانه دا واغې پي په کاشوغه کې واچول د خپل سینې نه په کاشوغه کې په چمچه کې پي واچول هغه دوايي په کې واچول او بیا ولا ورکل نو دا په دې سره هغه خپل بچي جوړ شو یوازې دا نه چې سینې تسملی او سینې نه اوس کې به بچي شو نه کچره سینې نه پي په چمچه کې راشي واغې نه بعد ماشوم ته ورکی نو دا ماشوم دا غې په بچو کې شماري کې خو کلا شکل د دونی مو کالو وی یا دونی مو کالو نه کم وی او ک دونی مو کالو نه زیات وی او د بیماری په بنیاد باندې دوايي وغیرہ ورکولا او غټ ماشوم دی خو غي خزه پيو کې ورته دوايي واچول هغه پيو لا ورکل نو چې دونی مو کالو نه زیات ته نو په دې سره د ماشوم د هغه په بچو کې د هغه په زامنو کې نه ګرځي دا یو اهم مسله تاسو ته وړاندې کړم یو اگر چې مسائل خو ډیر زیات دي داسې نه چې بیا ترجمه پاتې شي او زه په ذهن کې بعض مسائل ډیر زیات اهم ګڼم د دې وجه نه چې په معاشره کې ډیر زیات راپېخېږي خو یو مسله به زه ضرور وړاندې کما چې کما د ماشوم د خبره شوه چې د دوه نیمو کالو پورې بچي ګرځي د دوه نیمو کالو نه زیات نه ګرځيږي نو په دې مسله کې یو اهم مسله دا ده چې کله نا کله بوډیګانې ښځې وي او هغه بوډیګانې ښځې ماشوم په کلارکۍ د ژړانه او مور چېرته اسپتال یا چېرته تللی وي نو خپلې سینې ته بوډیګانې ادېګانې او نیاګانې واچوي نو هغوی په سینو کې خو پی نه وي نو په دې صورت کې بیا چې پی نه دي څکلي نو په دې صورت کې بیا د په بچو کې ناراضي په نوسو کې ناراضي په بچو کې ناراضي چې پی اوس کې صرف بیا سینې ته اچولم ضروری نه دي چې رضاعت ثابت شي او بچي ثابت شي بلکې په سینو کې چې پی وي او یقیني دا چې په دې کې پیشته او بیا ولور کې نو بیا بچي ثابت دي او کچره یو نیا ده یو ادې ده او یو بوډه نیا ګوټه ده او هغه ولا ورکړو په سینو کې پی نوی کلارولو د پاره خپل سینو ورکړه نو په دې صورت کې دای خپل بچو کې نشماریږي نو بیا د دې سره چې کم نکاح معاملات یې بیا جایز دي او خبرې ډېرې زیاتې خو بس مختصر به دې طرف ته راشم چې په دې آیات مبارک کې چې کومې تفصیلي خبرې ما بیان کړې څه خبرې په دې آیات مبارک کې اشارتن ذکر وي د دې وجنه مو تاسو سره تفصیلی گفتگو کا اللہ پاک دا عمل کو توفیق نصیب فرمائی او کچر بیا هم په داسې مسائلو کې د چا کم قسم سوالات وی پکتون کی نو تاسو خپل ویډیو میسج ویډیو جوړ کئ او مونږ ته راولې گئی په سکرین باندې کم نمبر لیکل شوی د واتس اپ د لارې تاسو مونږ سره خپل ویډیو غانې شیر کئ خپل سوالات مونږ سره شیر کئ ان شاء الله د تاسو ویډیو غانې هم سکرین باندې چلو تاسو له جوابات هم درکو اهم اهم مسائل برای کرم گزارش کوم اهم مسائل په خپل ویډیو غانه کې بیانوي پاتې شي خوبونه او وظیفه او دا سمپل لایف پروګرام کې تاسو ته جوابات ملاويږي ویډیو غانه اکثر د مسائلو په حواله باندې تاسو راسین کې نو نشر کیږي ان شاء الله العزیز اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم راځي دوستانو سوره بقره پارا نمبر 2 آیت نمبر 233 په باره کې چې کوم تفسیر بیان شو دا غي ترجمه کوو بیاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والوالدات یرضعن او میندې مرغانې به بچ پی ورکی اولادهن خپلو بچو ته اولاد ته نو اولاد کې خویندو میندو اولاد کې زویم راضی او جینیم راضی نو څومره به ورکی جینې او الک دواړو برابر حولینې کاملینې دو کال پورا اس دے کے خود دانش تچا الگ تا دونیم کالا و جینے تا دو کالا آیات مبارک خدا نش تھا اللہ فرمائی چ اولاد تب پورا دو کالا ورکے نو پورا نہ زیاتم نہ روا دی چ بعض زنانے دونی مدرے کالو پورے بچو تا ورکے دام نہ روا دی اللہ ما فرمائی حولین کاملین پورا دو کالا بے نارینا جینے الگ تا ورکے لبن ارادا چچا ارادوی ان یتم الرضاعتا چې چا دو کالا مودا د پي ورکول څوک پوره کول غواړي نو دو کال دي او کڅوکې مخکې منې کول غواړي نو مخکې راځي وعلى المولود له رزقهن پپلار باندې د دغه ماشوم پپلار باندې رزق دې د دغه میندو
وکسوتهن او کپڑے ور کول دی دغه میندو تا بالمعروف په خې طریقې سره دا بالمعروف ټکه ډیر خوګ ټکه دی خو په دې باندې مونږ عمل نشته یا خو خاوندان ظالمان دی وسوی بالمعروف مطلب دا دی چې دا وس مطابق ور کول پکار دی خوراک هم او کپڑے لباس هم خپل خزو تا د خپل وس مطابق ور کول پکار دی خو کله خو پلار خاوندان ظالمان شي خې وس برابر وی خو نه د خپل وس مطابق خوراک ور کوي خپل بچو خزه تا او نه غشان کپڑے ورته برابر وي وی چې گزاره کوي گزاره کوي گزاره په گزاره باندې پیسې زیاتې او یا خو ډیر فیصد زنانه چې دا ظالمان دي خاوند وس ته نه ګوري بالمعروف الله فرمایلی د وس مطابق نو د دستور مطابق نو یا خو زنانه ظالمانی خاوندانو باندې د وس نه زیاتې مطالبې کوي چې نن موږ نن دا خوراک کوو نن فلان کې هوټل ته ځو نن به ډنګلي هوټل ته ځو یکم تاریخ ته فلان کې هوټل کې به بوفې ته ځو فلان کې ځای ته به ځو دا بخرو دا بخرو نو یا خو رزق کې زنانه مطالبات زیات وي حقیقت دا دی خپکیږو به سره نه او په جامو کې هم د زنانه او ډیمانډ ډېر زیات وي نو الله پاک ارشاد فرمایي چې د وس مطابق به خاوند چې څومره وس دی نو که وس زیاتو او کم خوراک یعنی کمزور خوراک او کمزور کپڑا ورکی خاوند مجرم دی د الله پاک په دربار کې خو کچره د خاوند د وس نه زیات د خوراک او د کپړو مطالبه چې فلان کی زه کې فنکشن دی مال فلان کې سوټ راوړي او بچی له دومره زورو په سوټ راوړي او تنخواه حساب و لګولې شي نو صرف په میاش کې صرف د بچو د خځې د سوټونو خرچه برابرېږي او نوره نه برابرېږي نو رب العالمین څومره د انسان د مزاج مطابق رب العالمین قرآن کریم احکامات بیان کړي نو ذکر رب العالمین فرمای وکسوتهن بالمعروف او د عرف او د دستور مطابق په کپڑے ورکی لا تکلف نفس الا وسعها نفس په تکلیف کې نه اچولې کیږي مگر د خپل د طاقت مطابق لا تدار والدتم بولدها او نه په تکلیف کې اچولې کیږي مور د بچی سره د بچی په بابت کې والا مولود له به ولده او نه پلار په تکلیف کې اچولې کیږي په خپل بچی سره یعنی د وس مطابق معاملات بچالي وعلى الوارث مثل ذلك او په وارث باندې عمدغه شان دی حکم دی یعنی عمدغه طریقې باندې به وارث هم د دغه ماشوم لا سور کې خرچ خوراک لباس ور کوي او مور لای فین اراد فصالا او کچره د اراده فصالن کچره مور او پلار ماشوم د پیونه جدا کول غواړي ان ترادن په رضامندګي سره چې دواړو خوخوي منهما د مور او د پلار نه وتشاور نه په مشورې سره فلا جناح علیهما مور او پلار باندې بیا دا ګنا نشته چې دوو کالو له پي ول ورل ورنکل بچ مشورې وا او دواړه راضي وسره نو دوو کالو نه مخکې مخکې ماشوم د پیونه منې کول شي او اړول شي وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم او کچره تاسو الله فرمای دا غواړی او اراده لري چې خپل بچو د پارا نور خزی ونیول شي چې نور خزی ول پي ور کی داینې فلا جناح علیکم پدې کېم په تاسو باندې ګنا نشته چې خپل بچو د پارا نور زنانه وتا ورکه چې اغي ول پي ور کی لکه نبی پاک مبارک څنګه څلورو کالو د حلیمه سعد یا بیبي مبارک په کور کې لو شوې ده اذا سلمتم ما اتيتم بالمعروف چې کله تاسو د دستور مطابق دغه خزو ته پیسې مې سپارې په پیسو باندې تاسو میندې ولونی سي نو پیسې چې ول ورکوي بالکل ګناب کې نشتا وتق الله الله نو او یری گئی و علم و پوی شی ان الله بما تعملون بصیر چې بشک الله پاک په هغه باندې چې کم کارونه تاسو کوي هغه کارونو لیدون کړي ورشان دماغ لو د مینا بعد مخ آیاتونو ترجمه او تفسیر بیانو دوستان یوزل بیا پروگرام کې السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې د ترجمه پروگرام روان دی او تر آیت نمبر 233 پورې مونږه ترجمه او تفسیر بیان کو د دې پروگرام په اخیری برخه کې مخ کې کم آیات ته آیت نمبر 234 او 235 په دې کې دوستانو یو مسله ده مختصر ونه بیانوم مخ کې آیات خو ډیر زیات تفصیل واغستو ضروری مسائل
خو چې کوم آیات مبارک مونږ اوس وایو او دا غیب ترجمه مونږ بیانو په دې کې یو مسله ذکر ده چې هغه مسله مونږ مخکې پروګرامونو کې بیان کړی و په تفصیل باندې نو اوس به په لنډو لنډو الفاظو کې بیان کوم او چې کوم یو بل مسله پکې ذکر ده نو هغه کې به لږ وضاحت وکم د پوهې دپاره اصل کې دوستانو چې کوم کسانو خاوندان وفات شي د کومو زنانو نو هغه څلور میاشتې او لس ورځې عدت تېروي څلور میاشتې او لس ورځې عدت تېرول واجب دی په دې ښځو باندې تیر ورځو کې تاسو یو کال واورېدو یو خوراکي کال کړی و چې زما والد سې وفات شو او زمونږ مور د رونو سره ده او یو ورور مونږ پینډی کې اوسیږي نو آیا عدت په دوران کې هغه پینډی والا ورور ته تللی شي که نه شي تللی داسې اهم اهم مسائل د عدت په باره کې راځي خو مونږ د کم علمۍ د وجې نه او د دین سره لا تعلقې د وجې نه په دې مسایلو باندې مونږ عمل ډیر زیات کم دی او که عمل دی هم نو په قدم باندې مونږ وران قدمونه راځي د اسلام خلاف مونږ هغه عمل روان کړی وي عدت په زنانو باندې واجب دی او د زنانو عدت چې دی د دې ته عدت وفات وای د مرګ والا عدت مخکې آیاتونو کې به تاسو ته راشي که په دې درس کې وکه نه روان درس کې به ضرور راشي په دې نه دوه درې آیاته بعد کې مخکې دوستانو عدت د زنانو د مرګ والا عدت چې خاوند مړ شي مخکې یو کالو یو پوره یو کالو خو لیکن الله پاک بیا دا آیات نازل کو دا هغې آیات نه بعد قرآن مجید کې دا آیات مخکې راغلی او هغه آیات وروستو راغلی خو حالانکه نازل شوی هغه آیات چې کوم وروستو راغلی اول هغه آیات نازل شوی بیا دا آیات نازل شوی دی دوستانو هغې آیات کې دا ذکر دی چې یو کال پورې عدت دی خو بیا وروستو الله پاک آسانی راوسته نو د عدت وفات څلور میاشتې او لس ورځې مقرر شو دا عدت تیرول واجب دی بعضې ځونه مونږ په زور ځان باندې عدت کې لازم کړي دي چې اسلام نه دي لازم کړي بعضې ځونه اسلام لازم کړي دي مونږ ځان ته آسان کړي دي چې دې کې مونږ خرابېږو اسلام خلاف معامله روانه وي بعضې ځونه چې مونږ ځان باندې لازم کړي دي او اسلام نه دي لازم کړي مثلا زنانه چرته سخته سخته بیماره شي نو ما اسپیتال ته نه ځي چې کور نه به نه وځي عدت کې ده دا ښځه عدت کې ده کور نه به نه وځي سخته بیمار وي اسپیتال نه بوځي چې اول خو ګزاره وکړه کنی بیا ولا ډاکټر راولي نو اسپیتال ته او دا په کلو کې داسې کیږي حیران کې دا اسلام لازمه کړی نه اسلام وایي چې عدت به کور کې تېروي د مجبورۍ او د ضرورت مطابق د کور نه بار تللی شي که چېرې بیماره شوه ضرورت پېښ شو ډاکټر پېښ شو که راتللی شو ټیک ده که نه شو راتللی او مسله غټه وه ځکه چې خامخا چې کومې خاوندان وفات شي اکثر بوډیګانې وي نیاګانې وي نو د دې وجې نه هغې ضرورت ته ډاکټر پېښېږي نو تللی شي اسپتال ته تللی شي خو مونږ ډېره سخته پابندي لګولې ده یا بعضې اوقات داسې ضرورت راشي لکه اسلام مونږ ته وایي داسې ضرورت راغی چې یو ښځه ده خاوند سره کور کې یوازې اوسېدا بچي واړه واړه دي او خاوند وفات شو بالکل جینکې جینې ده ځوانه ده وړوکي ماشومانې دي که چېرې دا په دغې کور کې یوازې اوسیږي نو دلته ډېر خطرات کېدای شي د عزت خطرات هم کېدای شي او د غلا او د غلچکو خطرات هم کېدای شي نو مونږ وایو چې نه بچه هر څه وي دا به عدت بدل ته تېرې کور نه به نه راوځي نو اسلام دی وایي چې کور به نه بدلی چې په کوم ځای کې بغیر د مجبورۍ نه کور بدلول جایز نه دي خو که چېرې داسې وخت راشي چې هغې کې غل غلچکې راځي کور لا ماشومان واړه ښځه ځوانه کور کې یا د عزت خیال راځي عزت څوک خرابوي ورله نو په دې صورت کې بیا دا کور بدلول شي اول خو دا په کار دی چې دغې کور لوله رور راشي داسې کسان وله راشي چې دغې کور کې ورسره استوګنه وکړي اوسېدل وکړي خو که چېرې دا ممکنه نه وه نو دا کور بدلولی شي مثلا مور کره تللی شي وغیره بعضې ځونه زیات سختې مونږ آسان کړي دي اوس بعضې کسان داسې وي زنانه چېرته لرې لرې کې هغه وشي مړی وشي زنانه روانه شي چاسم زه خو زما واپس راځم شپه خو هلته نه کوم مسله هم دا ده چې زنانه د ضرورت مطابق هم عدت په دوران کې د کور نه وځي ضرورت په بنیاد باندې شپه به بار نه کوي واپس به کور نه راځي ټیک ده اوس دا زنانه چې رمانه خو هغه د ترور
د خور لور نوسه چرته وفات ته روانه شو لاړه نیاګه وای چې زه خو عدت کیم خو الته خو ما به خپل خور یا ما به خور لور چې ما به گیله وکړي چې ما زوی وفات شوی ته ولرانه ځوان او جگ جوړو وفات شو ترانه لې نو روانه شي عدت په دوران کې الته وزر ل روانه شي یاد ساتي د مونږ ځانته آسان کړي خو د دومره آسان نه دی کور کې پکار دی پکار چې هغه کاچر گیله کوي نو هغوی د دغې مسئلې نه ځان لږ پوه کړي چې دا عدت کې وتی نه شي ته څنګه ته سبا له ترینه ګیله کوي او که ګیله کوي او شل ځلې ګیله وکړي اسلام باندې زه عمل کوم چې اسلام په خلاف باندې ته ماره اوچتوي په ګناه باندې یو شل ځل ګیله وکړه. نو دوستانو عدت ته زنانه ضروری دی واجب دی کله چې خاوند وفات شي نو لس ورځې او څلور میاشتې او لس ورځې عدت بتیری یو دا مسله وا لګه وضاحت سره ما بیان کړه. نور باقی وضاحت کچری تاسو ته یاد شي په تیرو درسونو کې مونږه بیان کړو. د دینه بعد چې کوم بل آیت 225 نمبر آیات په دې آیات مبارک کې الله پاک یو بل مسله بیان کړي او د دغه مسلې لګ مختصر غندې وضاحت کوم. دوستانو مثلا یو الله پاک د ټول جگ جوړ او صحیح سلامت په ډیر ژوندونو د صحتونو ایمانونو سره نصیب کړي خو یو خاوند دی وفات شو او د ښځې ځوانه پاتې شوه. ظاهره خبره ده چې دا ځوانه به خامخا بل چا سره نکاح به تړي یا به لیوره سره تړي یا به لیورځي سره تړي یا به د کور نه بار چرته تړي اگر چې زموږ فضول رواجونه دي چې کچرې یو ماشوم وي یا دوه ماشومانې وي او دا ښځه چرته بل ځای کې واده کول غواړي نو بس دا په پښتنو باندې د اسمان د بر نه رامات شي او په دغې کور باندې را پریوزي کچرې ښځې به بل ځای کې نکاح تړله یا یې لیوره سره نه تړله لیورې نه خوښ لیورځی یې نه خوښ بس په پښتنو باندې اسمان راماتیږي چې کچرې دغه جینې پردي کور له لاړه. حالانکه اسلام کې دا چرته دي به دغې ښځې خوښه ده لکه څنګه یې مخکې خوښه وه چې د سړي سره یې واده وکړو. اوس چې عدت تیر شو عدت نه بعد دغې ښځې خوښه ده که لیور سره یې تړي او که نه تړي خپل خوښه یې خپل عزت دی خپل زندگی ده خپل ژوند دی که بچو سره تیرول غواړي بچو سره یې تیر کړي که بچو سره یې نه تیروي لیور سره نکاح کولی شي که لیور سره نه لیورځي سره کولی شي که لیورځي سره نه پردي سره کولی شي که پردي سره نه ښه پردي سره بار کولی شي په بلکې یو کس پښتون دی پنجابي سره کولی شي پنجابي ښځه ده پښتون سره کولی شي په دې کې هېڅ پابندي نشته خو لیکن بعضې افضلیت خبرې بهتره دا ده چې داسې داسې وشي عزت مطابق معاشرې مطابق عرف مطابق وشي خو ښه خبره خو که ونه شوه نو بل ځای کې نکاح کوي هېڅ قسمه ګناه پکې نشته او که ښځه نکاح کوي بیا نو بیا 200 پیغورونه ورته زنانه کوي دا داسې ده او داسې ده چې کوم فضول الفاظ چې مناسب نه په خوله باندې وایي نو زنانه ته بیا پیغورونه چې بس دوه بچی شوي نو ولې بل خاوند کولو ولې بل میړه کولو یا مثال مور کره لاړه او د عدت نه بعد مور په کور کېناسته ووایي چې اره بچی به ما سره وي څو وخته پورې ما واده نه کړی بل چا سره زه واده وکړم بچی که ما سره پرېږدي او که نه واپس یې اخلي هغې د پاره هم خپل عمر دی. خو بهرحال مونږ د پیغورونو په دنیا کې اوسیږو نو داسې ډېر زمونږ د ګل نه ښایسته ښایسته خویندې وي او هغه د پښتنو د پیغورونو د وجې نه د دوه وړو وړو یا د یو ماشوم یا د لور یا د زوی سره سر چې دا سپین کی ټول عمر چې کومې د احساسات دي د جین زنانه چې کوم جذبات دي د ژوند چې کوم امیدونه دي دا ټول په پیغور کې دفن شي او ټولې جینکۍ چې دي داسې ډېرې پاتې شي او مونږ د سترګو لاندې ډېرې جینکۍ داسې راغلي په خپلو خپلوانو کې په خپلو قریب و رشتہ دارانو کې چې دغه یو پیغور د وجې نه هغوی خپل ځوانۍ خاورې کړې په دغې د پیغور په قبر کې دفن کړل خپل جذبات او احساسات او مینه محبت او د خاوند رفاقت دا ډېر زیات زمونږ ها کچری یو ښځه ده او په خپله یې نه کوي هغه بیا صحیح خبره ده لکه نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک روایتو نه ثابته ده کچری یو ښځه ده او د خپلو بچو د پاره ځواني قربان کړه نبی پاک فرمایي چې دا زنانه به الله پاک جنت ته داخلی او کما قال علیه الصلاۃ والسلام یو زنانه په خپله یې نه کوي هغه ټیک ده او کچری پیغورونه مونږ ته ودرېږي او نیکو جذبات و احساسات وي خو پیغورونه راته ولاړ وي یا خلک راته پیغورونه کوي یا خلک راته غوږونو کې خبرې اچوي او د دې وجې نه مونږ بیا په اسلام باندې عمل نه کوو نو دا زمونږ د پښتنو غټه کمبختي ده. نو بهرحال دا مسله په دې آیات مبارک کې بیانیږي چې که چېرې یو ښځې خاوند وفات شو نو په عدت په دوران کې نه نکاح جایز ده او نه پکې منګنی جایز ده
من ما الله پاک فرمائی دا آیات مقصد دادے پیغام چې منگنی پکې ما کوي چې تاسو بس عدت روان دی او بس مثلا یو الگ ته مور ته وای چې بس بو سره نکاح ته خاوند وفات شو بس ورشه بس بل سو کرانه اون کی نو رب العالمین د دینه منه فرمایلی دا چې د عدت په دوران کې یو زنانا د نکاح خواهش لري یو الکم یا یو سړی د نکاح خواهش لري نو د عدت په دوران کې به د غسلور میاشتو له سورزو کې منګنی نه دی کول پکار نکاح خو به حسم پکې جایز نه ده ها دومره خبره ده الله پاک فرمای کچری اشارتن دا سے الگ اظہار کول غواڑی یا دا الگ مور اظہار کول غواڑی چې مثلا زبد زوی لا حکم یا مثال خواخې دا او اظہار کول غواڑی چر دا فلان کی زوی لا حکم رور خو وفات شو خو بس خپل ورل لپاره نو کچری اشارتن دا سے اظہار کول غواڑی نو جائز دی د دې لپاره چې مینٹلی ذهنی طور باندې سنا س دې طرف ته تیار شي یا انکارو کی او اقرارو کی خو لیکن منگنی او نکاح عدت په دوران کې ناجائز دی دوستانو دا دعا خبر په دغه دوه آیاتونو کې ما تاسو په جناب کې وړاندې کې الله پاک د عمل کول توفیق نصیب فرمایي ذکر رب العالمین ارشاد فرمایي والذین او ها کسان یتوفون چې وفات شي منکم استاسونا و یزرون ازواجن او پری دی خپل بیبیانې یعنی سړی وفات شي خپل خزی ترې نه پاتې شي نو خزی به سچل کوي یتربصن بانفسهن دا خزی به انتظار کوي په خپل ځانونو باندې یعنی عدت به تیری سمرا اربعه اشهر و عشرا سلور میاشتې او لس ورځې سلور میاشتې او لس ورځې عدت به تیری فاذا بلغن اجلهن او چې کله دا خزی خپل عدت پوره کی فلا جناح علیکم نو دغه تاسو باندې هیڅ ګناه نشته فی ما فعلنا فی انفسهن بالمعروف چې تاسو دغه خزو کم کار کړی د ځانون په بابت کې په ښه طریقې سره والله بما تعملون خبیر او الله پاخه خبردار دی په غصه باندې چې کم کارونه تاسو کوئ ولا جناح علیکم او تاسو باندې هیڅ ګناه نشته فيما عرضتم به من خطبه النساء چې تاسو د عیدت والے خزو ته څه اشاره او څه کنایې طریقې باندې پیغام د نکاح ورکوي نو الله فرمایي اسی اشاره د پیغام د نکاح اشاره ورکول جایز دي او اقننتم في انفسكم او یا تاسو ځان سره په زړه کې پټ ساتئ چې دا عیدت تیرش زبدا جنې کوم نو دا پټ ساتل او دا پټ اراده ساتل کوم ګنا نشته او اسی اشاره ورکول کوم ګنا نشته علم الله الله خپویږي او الله پوی دی انکم ستذکرونهن چې تاسو به د عدت نه بعد د خزو ذکر خامخا کوي یعنی زړه کې چې کله پټه خبره وساتي نو عدت نه بعد به تاسو خامخا خلکو په مخ کې ښکارا کوي مور خور ته وای چې دا جینه مالو کوي خو الله په فرمایي په دغه باندې الله خبر دی ولکن لا تواعدوهن سرا نو تاسو په پټه پټه باندې وسره وعده وسره مکه وي منګنیانه مکه وي الا ان تقولوا قولا معروفا ها منګنیانه خو مکه وي خو خیخی خبره خوږی خوږی خبره کولې شي نو خدی کې څه ګنا نشتا مثلا دا جینې چې کوم خاون وفات ته دیلا دغه الګ خور راغله څنګه یې خی بس مونږ سره غم کې شریک سو ورځې شپې تیرې شوې میاشت ونی مې تیره شوه هسې دا جینۍ ورته ښځه ورته ووایي د ښځې ته یو جینۍ ووایي چې ما ورور باندې هم ډېره زیاته ګرانه یې او بس هسې ډېر زیات خالق دی او دا وایي چې یاره ډېره ښه جینۍ ده او کوم بچي دي ورسره دا هم ډېر ښه ماشومان دي او زه ډېر زیات په ځیرېږم هسې اشاره اشاره کې دغې جینۍ دا غوږونو کې ورواچئ چې ګوندې ما ورور څه نا څه ارادې شته نو الله فرمایي چې کچرې داسې څه اشارې ولا ورکې په دې کې څه ګناه نشته دی خې خبرې وکړي ورسره خې خبر دا چې یاره ما ورور وایي چې زه به انشاءالله ما اراده ده زه به پوره پوره خیال په ساتم وس مطابق به خرچه ولا ورکوم یا مثال گفت مف ولا تیار کی څه احسان په نیت باندې غلط ارادې باندې نه احسان په نیت باندې صدقه ولو کی بچو مچو لې سوټ موټ واخلي دې لپاره چې ماشومان نو څه ښه خبره یا ښه عمل وغیرہ کول چی دا خبره به کې نشته ثواب په نیت صدقې په نیت باندې نو دا ټول ښه عملونه دي ولا تعزموا عقدة النکاح نو الله فرمایي چې د عدت په دوران کې تاسو اراده د نکاح ملرای نو نه منګنی جایز ده نه نکاح جایز ده تر سو پورې حتا یبلغ الکتاب اجله
چې کله د دغه خزه نیټه او عدد سره نی رسیدلې خپل نیټه ته د عدد نی رسیدلې هغه وخت پورې تاسو نه نکاح جایز نه منګنی جایز ده وعلموا او پوه شي ان الله بشک الله پاک یعلم پوهیږي ما په هغه سبانې فی انفسکم چې تاسو په نفسونو زرونو کې دی پاغه باندې الله پاک پوهیږي فاحذروه تاسو د هغه کارونه ځانو ساتي چې کم کارونه الله پاک په داسې حالاتو کې منې کړي هغه نه ځانو ساتي نور چې قسمت وي او جوړ برابر وي جوړ برازي وعلموا پوه شي ان الله غفور حلیم چې بشک الله پاک ډیر بخون کوي او ډیر د حلم او د نرمۍ والا دی رب العالمین د موږ د قران کریم سره مینه محبت پیدا کی رب العالمین زموږ استادو د هر څه په خپل لوی جناب کې قبول او منظور فرمایي او رب العالمین زموږ د ایمان زوال نو ساتي او کمی دعاګانې چې موږ د رب العالمین په جناب کې کړې دي الله پاک دی پیغمبرانو د مقبول دعاګانو په خاطر باندې زموږ دعاګانې مقبول او منظور فرمایي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. Thank you.